منگا سیاست دا جنگ سپاتو منگا سیاست دا ایمان دا سوداگرانونا او دا زمیر دا باپاریانونا انشاءاللہ دا سیاست سپاتو روڈ جماعت اسلامی دا ثابت شورا جمانت جماعت اسلامی سر دے دیانت جماعت اسلامی سر دے بدے وطن کی صلاحیت جماعت اسلامی سر دے دا جماعت اسلامی با حقیقی معنوں کے دا پاکستان میں دا اقبال پاکستان اور دا قائد پاکستان جوڑی روڈ دا اختر انشاء سے من دا 2018 دا پارا دا ستا امیدوار پاکستان ہے دا دا خودری کون بچے دے دا ستاسو بچے دے دا ستاسو کشر دے دا ایماندار دے دا دیانتدار دے دا خپل بچو رزق دا تاسو سره نیمای شپه او ورځ ستاسو لپاره کوي د خیر ښېګڼې لپاره جدوجهد کوي د جومات خادم دی د مدرسې خادم دی د اسلام خادم دی د قرآن خادم دی او ستاسو لپاره کوي د زغرو ورسره داسې خلک به دوی پاکستان کې د اسلام نظام راولي ای قومه د خوجري ای د دې خاورې غیرتمندو جماعت اسلامی د عزت پګړۍ دا ستاسو په سر باندې کېښوده ستاسو دا بچه او ستاسو دا کشر یې د مشرۍ دپاره پیش کړو جماعت اسلامي د عزت دستار د عزت پګړۍ ای قومه ستاسو په سر باندې کېښوده دا پګړۍ به په خپو کې نه غورځوئ دا پګړۍ به د پېښور صوبایي اسمبلۍ ته رسوئ دا پګړۍ به صوبایي کابینې ته رسوئ دا پګړۍ به په پاکستان کې باندې رسوئ انشاءاللہ مستقبل د اسلام دی مستقبل د امانت او دیانتدار قیادت دی مستقبل انشاءاللہ دا د حاجی اختر علی شاه